سبحان الله، ایمان د الله جل جلاله یو نعمت دی. هر چاته چې خوښه شو هغه ته یې ورکوي. څوک چې ترېنه محروم شو هغه محروم دی. د نیک عمل توفیق د الله یو نعمت دی. هر چاته چې خوښه شو هغه ته یې ورکوي. څوک چې ترېنه محروم شو هغه محروم دی. دا مې دې پورې وویل چې کله کله به یو انسان وګوري چې هغه به نوی مسلمان شوی، یا 15 کاله یا 6 کاله یا 8 کاله، پلار به هم کافر یا هندو یا سیک، مور به هم کافر یا هندو یا سیک، ورونه ټول ټبر به کفاري. اما الله جل جلاله به د زړه ته د ایمان نور نه نويستی. د د زړه به د دې مبارک میاش کې د مسجد سره مسجد پورې بنخته. اول کس به په تراول منځ کې راځي او اخر کس به وځي. اول کس به قیام الليل کې راځي او اخر کس به د مسجد نه وځي. د رمضان د مبارک میاشتې په هر ورځ تیرېدو باندې باغه خفه کیږي. اما د دې په مقابل کې به بل کس وګوري چې هغه مسلمان، مور مسلمانه، پلار مسلمان، د یو مسلمان وطن، د یو مسلمان فامیل کې لوی شوی. اما د مبارک میاشت د رمضان کې د شپه په کېمونو په غب شپ تیریږي، ورځ به بیا په خوبونو باندې تیریږي. دې ته به حاضر نه چې یو ورځ د خپل کار نه رخصتي وکړي، د یو عبادت د پاره، د یو دینی کار د پاره، د یو مسجد د پاره، د قیام الليل د پاره. او بیا به درته منطق وایي چې دا خو تراویح سنت عمل دی. بیا انسان ته زړه کې دا راشي چې بس هدایت خدای دی. دا د چا نوم تم نه ګوري، د چا نسب تم نه ګوري، د چا القاب تم نه ګوري، چاته چې خدای پاک خوښه شو هغه ته یې ورکوي. افمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. رسول الله صلى الله عليه وسلم وايي إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. الله جل جلاله ستا القاب تنګوري، ستا نسب تنګوري، ستا تاریخچی تنګوري چې څومره وخت په اسلام کې تیر شوی. البته چې کدا په دین کې تیر شوی، په عمل کې تیر شوی، ته باندې یو سړی چې څومره کلونه عمل کوي دا په هغه کس باندې چې عملونه یې کم دي، په هغه باندې الله جل جلاله فضیلت ورکوي. اما الله دې ته نه ګوري چې ستا القاب او ستا تاریخ، او دا الله دې ته ګوري چې ته څه کوي، څه عمل کوي.